भाईजान یو ریکوست وای قربان دا تندې دې لږ را دې خوا که خیر خودی ولی څوک درته ګیا نه اچوي قربان شي بی غیرته دله دوسه پړوه. دوستانو تاسو ته معلومه ده خلک د کوینز د پاره ډالرو د پاره او د گیفټینګ د پاره هر څه کوي. دا شسوار دله بې غیرته چې دی د ډمو بیا د ډمخانې نه راووتو دین لارې ته. اوس د هغې نه چې هغه کې دته پیدا ده ځکه چې دین کار کوي خو پیسه پکې نشته. اوس راځي او د ټیک ټاک ته د ولی الله سره هغه ګندګیر هغه بې غیرته سره ټیک ټاک کې په هاش خوري څنګه یې ته جوړې خیر په خیر کلارې دا وخت سات دې څرنګه تېرېږي. یه بې غیرته دله ته راځي او ته وایي څنګه یې ښې جوړې برابرې دا ته په ګانو کې وایي د ګانو په شکلونو کې وایي. نو آیا دا ته ښه کوي او که نه بد کوي؟ ټیک ټاک کې چې کوم دی ولی الله کینګ دی چې څوک یې نه مني هغه ته د ملکان د سر نه خودکشي پکار ده. ودله بړوا اوس زم یو خبره کومه چې دی کینګ دی او دی بادشاه دی د کور ته بوځه خپلې ښځې له شاسوار چې کوم دی د ولی الله تعریف کړی دی د کوینز دپاره. ودله بړوا ته د کوین دپاره د ولی الله تعریفونه کوي بې غیرته ډمه. آخر ډم خو اخر ډمې پوه شوې که هغه هر څنګه خو دا ډم دی او ډم به یي. بس دوستانو دا خبرې مطلب مې دا و چې د ده سپورټ مه کوئ. دی راووتو د دین کار نه د ټیک ټاک ته. ټیک ټاک کې دا په خاشي اوس مخې ته راوړي په هاش سړي سره دا چل کوي. دوستانو خبرو باندې خفه نه شئ او زه ته اجازت غواړم چینل سبسکرایب کړئ نه پلیز چینل در سره سبسکرایب کړئ او ورسره ویډیو لایک کړئ.